اغوی بانی دا عذاب راگی الصاعقه تندر ونیو او تندر دا کم زین راجی اسمان نو باو بانی من تندر پا شکر کیو چه غرال دا اسمان نو سبحان اللہ چی تذکیر دا اسمان دا او تندر دا اسمان نراجی نو اللہ یو دیسی نعمت رایدی اغوی تا چه اغم اسمان سر تعلق ساتی وَظَلَّلْنَا عَلَيْكُمُ الْغَمَامِ او سورِ کڑی منگ پتا سبان دی وریزی پا میدان تیح کے اللہ اکبر چکر دیو آوری دو کنا پا دی دریاب بانی او دا سی پا دی سہرائی سینا بانی آوری دو میدان تیح کے بیا جویل تا پراتو کنا نو میدان تیح که اخو کولاو میدان ده نور با پا دوی بندی لگی دو رب العالمینوی منگ پی وریزی سور اکلی الغمام دا جمع دا غمامه دا او غمامه تا پا دیوی زکی چیلی انهو یغم سما زکی چی دا وریزی اسمان پتی وریزی اسمان لر پتی خواد دا غمام چی کم دا الغمام دا وریزی دی باره کی دا مفسرینو ندیر آثار و اقوال نقل دی چی دا دی سی وریزی منوی لکسن چی دا زمونگ دا دی دا ناشنا وریزی یو خدا وریزی نرائی ولی چی تیاره نجو زکر چی کل وریزی دوبی نو دا سڑی سا دوبی گی نو یو خدا وریزی سوی نرائیوی او بل دا چی دا وریزو کی دیسی معمولی یخوالی مو نرائی دی یخوالی و سرم جوڑ شو نو دا نعمت اللہ دوی لور کرد و ظللنا علیکم الغمام خالتا دوی پراتی دی نو شر میدان دی او خپل علاقه او کیل خودوی پر خو دیده نو خوراک سخاک نبغیر جون تیری نه تیری گی نو اللہ وی وانزلنا علیکم المن والسلوى او راولی گل من پتان سبان دی ترنج بینو ملزان وانزلنا علیکم المن المن کی پاسل کی ماندہ یعنی احسان دا اللہ یعنی عام نعمت تے دا المن خدا سی شہدے بیادی کی دا مفسرین و اقوال دی لکا عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما وی دا یو دا من یو خوراکو یو شیو چی دا با پا دی ونو بندی را پریوتو نو دوی با ورلو دا که ونو نبی خورو بعضوی مفسرین وی دا من دیسی خوگه جاوله و خوگه جاوله او بعضوی المن دا گبینو او بعضوی وی دا یو خوک شیو چی دا با دا ادرکو پا دی ونو باندی را پریوتو او دیسی سپینو لکسنگ چی واو را سپینه او دا گبین پشان خوکو دا سحر در خطونا دا نور در خطو پوری بدا پا دی ونو را بیدو دا سحر در خطونا دا نور در خطو پوری نو هر سڑی بزان لدوم رسوڑو چیز دا دا غورزی کافی داو تاویلشیو چیز زیاد سبا نوڑی گنی آقا بتاوسو سرم التخرا پیگی نو دویسی چل شورو کو جمع کولی شورو کو آغا خبر او نمانه حالانکه حرست انسان دیگه نا اوز لوز اللہ کرده جدا رزق برازی نو یه را دسته دا دوز دا انسان اگه حرستی چرا چا پلاس کی چی رزق دا اگه ویزه دل هر سحر نا دا هر نور را خطو بوری درکو او دی بیم یری اوز اللہ منگ سر لوز کرده چی رزق سوک درکی اللہ ویزا بیدرکو او زمانگ دی یہ ریتا ہوگو رہا
نور سره نه یریږو څومره چې موږ د رزق د کمې نه یریږو. حالانکه لو زره سره ګوره الله کړی چې څو پورې حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم یو نفس د هغه وخته پورې د دنیا نه نشي تللی چې څو پورې د خپل رزق اخرنی دانه نه ختمه کړي. رزق به موږ ته رارسي او رزق به موږ پسې داسې ګرځي لکه څنګه چې مرګ به موږ پسې ګرځي. او که تا نه خطا شي ته ترې نه خطا کېږي هم تا ته به رارسي. والسلوى مرزان هديكم بيد مفسرين واقوال دي ما تسوي كده اول كيتي ده مفسرين وبعض اقوال دي سيتي اغت تنوع يعني ديو بس تكرا ونخري واسكه توي تي المن ترنجبين دي المن غبين دي المن يخوغ جاولا ده المن يخوغ شي ده پونو برا پريوتو بدي كي تكرا وشتي تول يوشي يو نعمتو جي اقوي تميلاوي دو خوكو السلوى دا ملزان دي. عبد الله بن عباس رضي الله عنهما دا قول نقل چې دا ملزان برتلو تیار او غوي بخوړو. بازوي چې دا یو مرغۍ و. السلوى یو مرغۍ ته وي چې د دې چنچڼې نه لګوړی او بازوي لګی تی غټی. مقصدی خبره دا ده چې دا یو د مرغو یو قسم دی او دا غوی د پاره براتلو کاغه ملزان دی او کاغه بل قسم دی خود دوی د خوراک د پاره بدا دراتلو. كلوا من طيبات ما رزقناكم خوری د پاک هغه څه چې موږ درکړي دي تاسو ته. الله ته دا امر وکړو چې خوری ګوره هر امر د وجوب د پاره نه چې الله وی چې دیسې کوی نو دا به لازمي نه. دې ته اوس امر وی د اباحت د پاره یعنی ستاسو د پاره خوراک د دې نه څه دی جایز دی. دا لازم نه لري چې ته به خوری خامخا به وجوب د پاره نه. دې ته وی امر اباحه کلو من طیبات خوری د پاک هغه څه نه چې درکړي دي ما تاسو ته. وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون أو دي ظلم ونكو پمان باندي مگر پزانون ظلم كو. وما ظلمونا الله ما سر قوي سظلم نو کرد ندا قوي وسر سيدو چه الله سر سزياته کرده وزیعتی چا سرگو زان سرگو سمر بدبخت خیست و ریزی منو سلوا او سبحان الله پا منز کی موسیٰ علیہ السلام او حارون علیہ السلام بیا دوی رالو موسیٰ علیہ السلام پس اوبو نو دا اوبو تفصیلم را روان دے چا اللہ و تا دا یو کانی نسو چینی روانی کردی دولس چینی نوبم روانی دی خوراکو مشتی پیغمبرانو مشتی امن و امانو مشتی توراتو مشتی هر صدی و دویر بدبختی تو گرن زکر اللہ ما سر ظلم نو کرده. ظلم اگوی دخپل و زانونو سر کرده و متوستوی کنو گرده ظلم دو قسم دیلتا یو قسم ذکر شو زان سر ظلم کرو اوز گرده بل یو نعمت ذکر کیگی نعمت اخرى مکنو منها فما احسنو قبولها. بل نعمت تے چا اللہ ولور کرے و خود دوی دی نعمت خی استقبال نو کرے. وَإِذْ قُلْنَ دُخُلُوا هَذِهِ الْقَرْيَةِ او کل چی من اوی داخل شیا ورنن اوزی دی کلی تا دوی پراتو پا کم جی کی میدان تیک ال تا یو قوم سیدو چا گوی تا عمال قوی لکی دا دیر زورور قوم او دا دی تفصیل با انشاءاللہ سورہ مائدہ کی رازی. نو رب العالمین دوی تا امرو کو دا موسیٰ علیہ السلام پا جبا چی دی کلی تا ورنه نو دا کلی څه دی. دې کې ما قوال دی خو راجح قول هغه دا دی چې دا بیت المقدس دی.
ځکه چې دوی را روان هم د مصر نه خپل زوړ طرف ته دي او د دوی زړه علاقه هغه فلسطین دی. دوی روان هم د فلسطین په لار دي او بیت المقدس طرف ته دي. نو دوی ته وویلی شو چې دې ته ورننوځي. دوی هلته سپا انکار وکړو وي دا خو ډېر زورور قوم دی موږ نه ورننوځو او دومره ګستاخي وکړه. سورة المائدة كلا ويلي كان ويدوي اذهب أنت وربك فقاتلا موسى تاوستارب لارشي تاسو جهادونا كوي من بدل تناسيو تا خبر دويل تكاري الله ورتوي ورنن وزيدي كيري تا فكلوا منها حيث شئتم رغدا او نخری داغی نکم زی که جستاسو خوخی رغدن پراخ. بی اللہ پا دوی بانی دا سزا را وسته چی دوی سلویخ کالا کم زی که براتو میدانی تی که دام سور مایده کشتی. موسی علیه السلام بکی بیا وفات شیو او بیا دوی ورنن و تو دا غزمکی تا دا یوشع بن نون علیه السلام پا سر پرسته کی. يوشع بن نون ده ده موسى عليه السلام شاگردو او اغا قصه تاوستو معلومه ده موسى و ده خضر عليه السلام چه موسى عليه السلام سره پاکی او خادمو اچه اتی اغا مهر آور اغا خادم دو او ده علماء و ده نیکان و خلق و خزمت ده انسان نه قرد سره جور کی. نو بیا پا آغا زمانه که دوی ورننو تیو ال تیم بیا نافرمانی کرده ده اللہ. تا بنی اسرائیل عجیبه قوم ده گوره خنا فرمانیانی دوی دا اللہ کری دی نیکان بکیمو او انبیائیم ختن کری دی. نوز گوره چکل ورننو تو اللہ ورتسوی ودخول الباب سجدا او ورننو زی دروازی دا کلی تا سجده کون کی سجده کون کی معنی عجزی کون کی. نو لکه بعض علماء وی سجده نمورد ده چه رکو پا شکل که ده املاه لکه تیتا کهی ورنه نوزه. بعض وی سجده نمورد سجده ده او بعض وی مورد عجزی ده یعنی ده سر لکه تیت که ورنه نوزه. عبدالله ابن مسعود رضی اللہ عنه وی فدخلو مقنعی رؤوسهم ناغوی ورننه و تو دا سرونه اوچت نیولو او خبر دا اللی خبر دا اللی و نمانلا او روایت که رازی چه حدیث که دادی رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی قیل لی بنی اسرائیل ادخل الباب سجده ورننه و زی پا دروازه باندی سجده کونکی دروازه دا کیلی دروازه دا بیت المقدس فدخلوا يزحفون على استاههم نو پا دی کناتو باندی تولیدو او دا زیروان قاجزی و نکڑا دا سی خلقو دوی مامر و تداوشو وقولو حطة اوائیتا سو تکید حطة حطة وائی اس تا دی حطة سمت لب دی نو عبداللہ بن عباس ویوی رضی اللہ عنہما ویده دا غوی دا پاردیسیو لکه منگ چوئی و استغفر اللہ یعنی ورنن او زی عجزی کون کی او بخن اغواری او باز ویوی چی دی مطلب دی لا الہ الا اللہ او باز وی سبحان اللہ او ویده دا غوی یو ذکرو حاصل دال او قتاد رحمه اللہ ویده دی ماند حطا احطط عنا خطایانا یا اللہ وری جو زمانگن گناونا زمانگا وری جو زمانگن گناونا زمانگا. نو دوی سی چلو کو مخی اللہ غا خبر زکر کئی خاک دوی دا کارو کی نو اللہ وی نغفر لکم خطایاکم من بو بخوتا ستا گناونا استاسو زکر باز علماء دری حطا معنی داشوا چی منگ تا گناونا و بخا
زكي دلت وت الله وي چې تاسو ګناونه به زو بکاو دې جواب الامر وي پاره وای کی یعنی امر ابو ته سو چې ورننه وزي دې کیلی ته عجزي کوون کی او حته وای جواب الامر مانه ده کتا سو دا کارو کو دا کم چیرې ته ما ویل دي نو زبه دا کارو کو نو زبه سه کارو کم نغفر لكم خطاياكم زب استاسو گناونه و بخم و سنزید المحسنین او زرده چی منگ با دیر کلونه کاملو لرا دیر بکو اجر دنه کاملو او توفیق بولور کو چی نیکیانی دیری کی او نیک اعمال دیر کی هم دکا حدیث نماج تا استا ذکر کو تا پسی بخاری که ده ابو هریره رضی اللہ عنہ روایت ته نو دوی ورننه و تو پا ده کناتو تولیدو او فبدلو او غطه کهیم بدل کو حته ونوی ده حته پا زیوی حنطه او حبتون فی شعره وی زمان دیسی غنم پا کردی چی باقی بانی ویخته ولاری او زمان وربشی پا کردی مزاقی جور کو حته نیسی چی جور کو حنطه تی جور کو نو اللہ وی فبدل الذين ظلموا قولا بس بدل کړه کسانو چې ظلم کړي وینا لرا غير الذي قيل لهم بغیر دا کې وینا باندې چې ویلې شوی ودویتا هغه وینا بدل کړه په بلې وینا سره اکه چې دوی ته ویلې شوی هغه څه کړه بدل کړه وینا د دوی هغه دقه وکم جمعه تاسو ته ذکر کړ چې زمونږ دا په کار دی زمونږ دغه دین یو فایده را وته ګوره شرعي اذکار په دې کې تبدیلی موږ د ځان نه نشو راوستی یعنی چې څنګه راته الله ویلي او څنګه رسول صلی الله علیه وسلم ویلي هغه شان به پرې عمل کې چې کله دوی دا کار وکړو فأنزلنا على الذين ظلموا بس راوليقو من فظالمان باندي سزولمي كدو تكي بدل كدو عجزين وكدو دوی ظلمو کو بورا يعني اقا خبر شو کنه چی او سلوی چی ما سر ظلم نو کده ظلمی زانونو سر کده دا وست دوی دخبه زان سر ظلم دی ظلمی کو اللہ سر اولیگو رجزا من السماء بد عذاب داسمان بما کانو یفسقون پا دی وجه چی دوینا فرمانی کولا عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما وی کل شئین فی کتاب اللہ من الرجز يعني به العذاب چه ده الله پا کتاب کی کلم الرجز تکرائشی نو ده ده معنی عذاب ده نو الله پا قوی بانی ده اسمان نا عذاب راو لیکو ابو العالیه رحمه الله وی سلفو که الرجز معنی الغضب الله پا غضب راو لیکو او بازوی رجز معنی چه الله پا طاعون راو لیکو طاعون بیماری پا دی جسم کی دانی راو خطه و دا گید اللہ سا پا بد حال شو او یا پی اللہ گلی رو ورولا چی دا غردوی دا پار عذاب شو و خبر طول دیتا واپس کی گی لگه سنگ چه عبداللہ ابن عباس ہوئی چی رجس تا ہوئی عذاب تا نو اس کا ہر قسم عذاب دیکھو مقصدی خبر دا چی اللہ پا گوی بندی عذاب را لے گلے ہوئی